امر بالمعروف مسلم نهي لمنكر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا امر بالمعروف مسلم نهي لمنكر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، دا منار إسلامي رادو دا چه تاسبك دا مشكات المسابيح درس أوري دا درس أورانده كونك عبيد الله روداتي پا مشكات المسابيح كي كتاب الصلاة دي بي پا صلاة ومانزكي دا جمعي باس دي جمعه کې دا باب دی باب الخطبه والصلاه. دې باب کې د خطبې او د جمعې د مانزه متعلق خبرې، لکه د خطبې حکم او همدارنګه د مانزه نه مخکې اذان، بیا مونځ کول، د خطبې کیفیتونه چې د بعضې مسلې مخکې درس کې تیرې شوي دي. دا حدیث دی په دې کې اوس د انس بن مالک رضی الله عنه قال انس وي كان النبي صلى الله عليه وسلم اذا اشتد البرد، نبي صلى الله عليه وسلم چو چکل با یخنی سخت شولا بکر بالصلاه منزبی وختی کو فمانزه باندې بی وختی والی کو، و اذا اشتد الحر او کلب چ گرمی سخت شولا ابرد بالصلاه فمانزه باندې بی خوالی کو، یعنی الجمعه. مقصد په دې سره د جمعې منز دی. رواه البخاری. په دې حدیث کې اصل کې اوږده قصه ده، نو په هغه قصه کې د هغې په ضمن کې دا خبره بیرایده شوې ده. هغه دا ده چې د حکیم ابن ابي عقیل الثقفي، د دې حکیم د تره زوی و چې د حجاج بن یوسف د خوانه په بصره باندې مقرر و او نائب غوندې و، او حکم چې دی دام د خپل تره زوی په طریقه باندې و، نو د جمعې خطبه به دې چې دی اوږده کوله، او دومره اوږده به یې کوله چې تر دې چې نږدې وه چې ماسپخین تیر شي نور، لکه دا د دې حجاج او د هغه د مشرانو عبدالملک او د هغه چې کومې کورنۍ وي د هغوی دا طریقه وه. لمونځونه به یې وروسته کول د جمعې، او اوږده اوږده بیانونه به یې کول. هغه زمانه کې اختلافات و، نه په خپلو مخالفینو به یې ردونه کول، او بعضې خبرې به په خلکو باندې منلې. نو په دې کې چې دیم ناوخته مونځ کوو، نو خلکو په دې باندې انکار وکړ، دا کار خو دې صحیح نه دی چې دومره ناوخته مونځ کوي د جمعې. نو په دې کې حکم چې و دې د انس بن مالک نه پوښتنه وکړه. هغه ته وایي چې کیف کان النبی صلی الله علیه وسلم ظهرا، نبی صلی الله علیه وسلم د ماسپخین مونځ څنګه کوو؟ نو ده ورته جواب ورکړ انس بن مالک چې نبی صلی الله علیه وسلم به په یخنۍ کې د ماسپخین مونځ وختي کوو، مونځ به وختي کوو، او په ګرمۍ کې به ناوخته کوو. دا یعنی الجمعه ته د لاندې راوي خبره ده، یعنی الجمعه چې بعض رواتو دا لفظ نقل کړی او بعضې نه دی نقل کړی، لیکن مقصد په دې کې دا ده، لکه څنګه چې ماسپخین مونځ په ګرمۍ کې ناوخته او په یخنۍ کې وختي کولی شي، نو دقسې وایي د جمعې مونځ هم دی په ګرمۍ کې ناوخته او په یخنۍ کې وختي کول پکار دی. لیکن ډېرو احادیثو نه معلومیږي دا چې ماسپخین او جمعه کې فرق دی. هغه دا ده چې په جمعه کې وختي او عجله کول پکار دی، د جمعې مونځ کې تاخیر پکار نه وي، اوړی که جمعې. او د ماسپخین په مانځه کې بیا فرق پکار دی، جمعې کې تقدیم او په اوړي کې تاخیر. وعن صاحب ابن یزید رحمه الله، د صاحب ابن یزید نه روایت دی، قال فرمایي کان النداء یوم الجمعه، اذان چې و د جمعې په ورځ باندې، اوله اول اذان اذا جلس الامام على المنبر، په هغه وخت کې به و چې کله به امام په منبر باندې کېناسته، خطیب به منبر ته وخته، نو اول اذان به وشو. على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، ده نبي عليه السلام په زمانه کې، و ابي بكر ده ابو بكر په زمانه کې، و عمر ده عمر په زمانه کې، ده دي دواړو صحابه کرامو ده خلفاو په زمانه کې به، او ده نبي عليه السلام په زمانه کې به اذان کې ده هغه وخت کې چې منبر باندې به خطیب کېناسته. فلما كان عثمان، وقلت عثمان موجود شو، معنا راغني خليفه شو، وكثر الناس وخلق زيد شو، زاد النداء الثالث على الزوراء، عثمان سيب چون ده دريم ازاد زيد كه په زوراء علاقه كه، هل تي زيد كه
رواه البخاری و حدیث امام بخاری رحمه الله راوړي. په دې حدیث کې مصنف رحمه الله د جمعې د اذان خبره ذکر کوي. هغه دا دی چې د نبی صلی الله علیه وسلم او د دوو خلفاو، خلیفه اول او خلیفه ثانی، ابو بکر صدیق او عمر فاروق رضی الله عنهما، د دې دواړو په زمانه کې او د نبی علیه السلام په زمانه کې یو اذان به کېده. یو دا یو اذان به کوم ځای کې کېده؟ نو ځینې علما خوي چې دا اذان به د جومات نه بهر کېده، او د یو روایت کې نقل دی چې بلال به د اذان کو رضی الله عنه د جومات د دروازې نه بهر، دې ځای کې به یې کو، د جومات نه بهر دا اذان شوی دی. دې وجه نه په دې علماو کې ابن عابدین رحمه الله او ابن امیر الحاج رحمه الله، امام شاطبی او شیخ البانی رحمه الله دی لیکلی دی او دی ویلی دی چې د دې خطیب مخې ته اذان کول و دا صحیح نه دی، او رازونه ولا بدعت ویلی دی. وایي ځکه چې اذان د نبی علیه السلام په زمانه کې دا ثابتو د منارې د پاسه، او یا اذان ثابتو په دروازه کې بین د خطیب د خطیب مخې ته دا منبر باندې اذان، چې کله منبر باندې خطیب کینی او مخې ته اذان کولی شي، وایي دا اذان نقل نه و. لیکن دیکھ راجح دا ان شاء الله چې دا د خطیب مخې ته اذان کول، دا اول اذان چې کله منبر باندې خطیب کینی دا ځای کې د منبر سره اذان کول هم ثابت دی. اگر که بلال او نور مؤذنینو د جماعت نه بهر اذان کړي په دروازه کې کړي دي، مثلا چت د پاسه کړي دي، خو لیکن د منبر مخې ته هم ثابت دی. دا همدغه صاحب بن یزید تابعی چې دی دره نقل دی، دا وایي چې کان نداء علی عهد رسول الله صلی الله علیه وسلم و ابی بکر و عمر، اذان د نبی علیه السلام په زمانه کې د ابو بکر او د عمر په زمانه کې رضی الله عنهما عند المنبر، د منبر په خوا کې و. نو ګوره دا روایت امام طبرانی راوړی دی چې د منبر په خوا کې اذان به کېده، او دا په دې باندې دلالت کوي چې د منبر په خوا کې د اذان ته دې ته بدعت ویل صحیح نه دي. دا اذان هم ثابت دی، اگر که د دروازې والا اذان هم ثابت، نو یا په دروازه کې کول او یا د منبر په خوا کې کول. خو مقصد دا دی چې د نبی صلی الله علیه وسلم او د دغه دوو خلفاو په زمانه کې صرف یو اذان و، خو دا یو اذان یا په دروازه کې او یا د منبر مخې ته د خطیب مخې ته. فلما کان عثمان، کله چې عثمان صاحب موجود شو، مانه خلیفه شو، وکثر الناس، خلق زیت شل، زاد النداء الثالث علی الزوراء، نو دی زیت که دریم اذان په زوراء علاقه کې، یعنی کله چې د عثمان صاحب خلافت راغی، دغه په خلافت کې د مسلمانانو تعداد زیت شو، نو عثمان بن عفان دا کار وکړ چې دا د منبر په خوا کې چې کوم اذان کېږي یا په دروازه کې کېږي، دا خو هلته خلک نه اوري، او په زوراء کې داسې بازار غوندې و، نو هلته عثمان بن عفان دا کار وکړ مصلحتن، مخکې یو اذان ورته راویسته زوراء کې، دا په مدینه کې یو بازار غوندې و، دې کې یو جګ ځای و، او دې ته احجار الزیت هم و، احجار الزیت غوړې غوړې تورې تورې تیږې پکې وې. په دې ځای کې مؤذن مقرر کړ، نو مؤذن به اذان وکړ، نو د دې اذان د وجې نه به خلکو تیاری شروع کړ او جومات ته به روان شول. نو د مانځه چې کوم هغه نور مخکینی وخت و د خطبې شروع کېدلو، هغه وخت به خلک جومات ته راغلل، بیا به د هغه نه بعد د خطیب مخې ته او یا په دروازه کې بل اذان وشو او خطیب به خطبه شروع کړه. وعن جابر بن سمره رضی الله عنه قال، د جابر بن سمره نه روایت دی چې دا فرمایي، كانت النبي صلى الله عليه وسلم خطبتان، دا نبی صلی الله علیه وسلم دو خطبې وي، يجلس بينهما، په دې منځ کې به ورته کېناسته، یعنی دو خطبې کولې په ولاړه باندې او د دواړو خطبو منځ کې به کېناسته، يقرا القران، قرآن به لوسته، ويذكر الناس، او خلکو ته به تذکیر ورکو، نصیحت به خلکو ته کوو، د خیر او د واس خبرې به کولې. فكانت صلاته قصدا وخطبته قصدا، د نبی صلی الله علیه وسلم منظم درمیانه و او داغه خطبه هم درمیانه و. رواه مسلم. په دې حدیث کې هم د نبی صلی الله علیه وسلم د خطبه متعلق خبر ذکر کیږي. عادت چې جابر سیبوی د نبی صلی الله علیه وسلم دو خطبه وي او په دې منځ کې به کېناسته، اول خبره به دی چې د جمعې د پاره خو موږ مخکې دا خبره کړې وه چې راجح حدا چې خطبه ضرور ده، نو آیا دواړه خطبه ضرور دي که یوه کافی ده؟ د امام شافعی رحمه الله او د احمد ابن حنبل رحمه الله په نیز باندې د جمعې د پاره دا دواړه خطبه ضرور دي او په یوه خطبه باندې اکتفا کول صحیح نه دي.
دویم قول دی پدی کی د امام مالک رحمه الله د امام اوزعی رحمه الله د امام اسحاق ابن رهوی د امام ابن المنذر دا غوی قول داده چې یو خطبه کافی ده او دو خطبه ضرور ندی. دوی دلیل دا وی چې د نبی صلی الله علیه وسلم نه دو خطبه نقل دی په فعل د نبی کې نقل دی او فعل د نبی چې دا دلیل د وجوب نه دی. فعل د نبی علیه السلام دا دلیل د استحباب نو دو خطبه کول دا مستحب دی او یو کم اس کم لازمه ده. لیکن دغه به ان شاء الله راجح دی چې دا دواړه خطبه ضرور دی. دواړه کول به ضروری ځکه چې یو خو نبی علیه السلام په دې باندې دوام کړی دی. دویمه دا موږ تاسو سره داسې فرمایلی دی صلوا کما رأیتموني اصلي زما د مانځه غوندې منځو کوي څنګه چې ما ګورئ دغسې منځو کوي. او دا دلیل دی په دې خبره باندې چې د نبی صلی الله علیه وسلم د منځ تابعداري ضرور ده او دا خطبه د مانځه دپاره یو شرط و. نو دوه خطبې به نبی صلی الله علیه وسلم کولې او په دې منځ کې به ورته کیناسته. د کیناستو نه معلومیږي دا چې دا خطبې دواړه په ولاړه باندې کولې او په دې خطبو کې ولاړه چې ده آیا په دې کې ضرور ده که ضرور نه ده، لازمه ده که لازمه نه ده. نو په دې کوم د اکثر علماو قول دا دی چې دا قیام او ولاړه په دې کې ضرور او واجب ده، قیام پکې ضرور دی نو خامخا به ودرېږي. اگر که د ځینو علماو قول دا دی چې دا قیام په خطبه کې دا سنت عمل دی، دا قول د ابو حنیفه رحمه الله هم دی او د ځینو نورو سلفو قول هم داسې دی چې قیام پکې سنت دی. خطبه فرض ده لیکن قیام پکې سنت دی. که چا په ناسته باندې ومکړه نو په ناسته یې کولی شي. او حال دا چې نبی علیه السلام ته الله داسې وایي وترکوک قائمه، کله چې دا صحابه کرام یو تجارت ګوري له هو ګوري انفضوا الیها، دوی هغې ته ور روانېږي او ځي او تا په ولاړه باندې پرېږدي. نو ګوره د نبی ولاړه ذکر ده او دا سړی وایي په ناسته باندې خطبه کوي. د تابعینو په زمانه کې یو چا خطبه په ناسته کوله، صحابي په دې باندې سخت رد وکړ او انظر الى هذا الخبيث يخطب قاعدا. دلیل دی په دې خبره باندې چې خطبه په ولاړه ضرور ده. دا منځ کې ناسته کول څنګه دي؟ امام شافعي رحمه الله وایي چې منځ کې ناسته دا واجب ده، وایي کېناستل په منځ کې واجب دي. دغه د جمهور علماو قول دا دی چې په منځ کې کېناستل سنت دي، لکه دا خبره صاحب د هدایت هم لیکلې ده، دا بدای او سرایم لیکلې او نور کتابونو چې منځ کې ناسته سنت ده. ويذكر الناس او خلقو ته به یې تذکیر ورکو. دا دلیل دی په دې خبره باندې چې خطبه دا به عبارت وي د داسې یو کلام نه چې خلکو ته په دې کې فایده حاصله شي، وعظ شي، ترغیب او ترهیب شي، امر او نهي په دې کې یو څه په دې کې بیان شي. کوم علماو چې ویلي چې خطبه دې ته ویل کېږي چې را صرف سبحان الله الحمدلله ووایه، تسبیحات ووایه، دا کافي ده، دا قول کمزوری دی. ځکه د خطبې چې کوم هغه مقصد دی، مقصد هغه دلته ادا نه شو چې هغه خلکو ته تذکیر ورکول دي. او بیا دا وایي چې فکانت صلاته قصده و خطبته قصده، د نبی صلی الله علیه وسلم منځم درمیانه و. قصد دا معنا چې افراط او تفریط پکې نه و، نه ډیر اوږد چې خلک تنګ شي په دې کې او نه ډیر لنډ چې خلل پکې پیدا شي. داسې اوږد منځ کول هم خلاف سنت دی چې په دې کې خلک تنګ شي. لکه مخکې درسونو کې دا خبره تېره شوې وه چې معاذ بن جبل ماخوستن منځ شروع کړ او په ماخوستن کې بقره ټوله لوستله په مانځه کې. نبی صلی الله علیه وسلم په دې باندې سخره دوکه او وروي افتان انت یا معاذ، خلک فتنه کې اچي. نو ډیر اوږد منځ کول د خلاف سنت عمل دی، بلکې درمیانه منځ به کولی شي او ډیر لنډ منځ کول هم خلاف سنت دی. چې داسې منځ چې دا په مانځه کې د اختصار د وجې نه خلل پیدا شي. بعضې خلکو داسې ټکي اورېدي چې حدیث کې راغلی دی کله چې څوک چاته امامتي ورکوي نو فلیخفف، تخفیف دی کوي، مختصر منځ دی کوي. د دې ټکي نه ورانه فایده اخلي. نبی دومره زر زر منځ کوي چې ورپسې ودرېږي بس الله اکبر او سب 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 او الله سمع الله او سب سب تسبیحات هم په بیړه بیړه باندې وایي، تکبیر هم سم نه وایي او قرت ته که ته سوچو کې غیر المغضوب علیهم ولا الضالین قل هو الله احد وقف پکې نه وي او سوره چې څنګه خلاص شي ولم یکن له کفوا احد الله اکبر، الله بندگانو لږ خود سا واخلی. د نبی علیه السلام قرت وګورئ، هغه به قرت څنګه کو، مد مد به یې کو. نبی صلی الله علیه وسلم به تسبیحات څنګه په حوصله باندې ویل، مانځه کې به هغه څومره په توجه باندې قرت او همدارنګه تسبیحات ویل. نو داسې لنډوالی هم صحیح نه دی چې دا لنډوالی ستا په مانځه کې خلل پیدا کړي. نو نه د نبی صلی الله علیه وسلم مونځ اوږد ډیر او نه چې دی ډیر لنډ، بلکې درمیانه.
او خطبین شو دا قسطوا درمیانه و نو د خطبو حالت چې دا د خطبو سره تقیاس کی او د منز حالت د منزونو سره د نبی صلی الله علیه وسلم منز په منزونو کې درمیانه و او داغه خطبه په خطبو کې درمیانه و په خطبو کې درمیانه خطبه و چې جامع الفاظ به ویلي اغه ټکی به ویل چې یو ټکی به چې د ډیرو معانیو د پاره جمع کوونکی الله ورته کمال ورکړی و چې جامع جامع ټکی به ویلي اوس موږ داسې یو چې زموږ په کلام کې جامعیت هم نه وي فصاحت هم نه وي او خبره هم ګډوډه شي کله خبره ورانه وشي نو خبره اوږده شي یو مقصد ادا کوو او هغه مقصد لږ یو ټکی رانه ډېر ویلی شي دا زموږ نقصان دی د الله نبی ته الله دا کمال ورکړی و چې هغه به اوږد مقصد په یو څو ټکو کې راجمع کوو نبی علیه السلام داسې فرمایلی هم دي چې ما ته جوامع الکلم راکړی شوی دی جوامع الکلم داسې کلمات چې هغه جامع جامع دي دا ورته الله ورکړي و فکان صلاته قصدا وخطبته قصدا وعن عمار بن ياسر دا عمار بن ياسر نه روایت دی قال دا فرمایي سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم ما د نبي صلى الله عليه وسلم نه اوریدلی دي یقولو چې هغه فرمایلی ان طول صلاة الرجل اوږدوالی د مانځه د سړي وقصره خطبته او لنډوالی د خطبې دغه اوږد منځ کول او لنډه خطبه کول ما انتم من فقهه دا نخه ده دا علامه ده دا هغه د پوهې او د فقاهت هر کله چې دا نخه ده نو د الله نبي وایي فاطیل الصلاة منځونه اوږده کوي و اقصر الخطبه او خطبه لنډه کوي و ان من البیان لسحره او یقینا بعضی د بیانونو نه لسحرا خامخا جادو دی یعنی د جادو په شان باندې اثر کوي داسې مؤثر تمامیږي لکه جادو رواه مسلم دلتا نبی صلی الله علیه وسلم د خطبې باره کې ادب ذکر کوي د خطبې باره کې او اصل کې دا خبره عمار بن یاسر رضی الله عنه په یو موقع باندې وکړه هغه دا ده چې ابو وائل رحمه الله یو تابعي دی هغه وایي موږ ته عمار بن یاسر خطبه راکړه او داسې مختصره غوندې خطبه یې راکړه مختصره وه او ډېره بلیغه وه او ډېره جامع خطبه وه په لږو ټکو کې چې ډېر کمالات راجمع کړي وو کله چې هغه د خطبې نه راکوشو نو موږ ورته وویلې چې تا خو ډېره کامله خطبه وکړه مختصره دې وکړه او ډېره کامله خطبه دې وکړه لږ اوږده خطبه به دې کړې وې ځکه چې بیان دې خوندور دی او ښایسته ټکي دې وویل کله کله یو خطیب چې خطبې ته ودرېږي نو هغه د فیدي خبرې بیانوي خلکو ته او په ښو الفاظو باندې بیانوي نو دا مخاطبین چې نو هغه ته داسې خوند ورکړي چې که د خطبه اوږده شي نو ډېره ښه ده په غوږ باندې ښه لګېږي الفاظ هم خواږه وایي او د فیدي والا خبرې کوي خو کله کله انسان داسې خطبې ته چې ودرېږي نو هغه به اسې بې فیدي لګېږي په خطبه کې به چې دی اسې غړانګې راکاږي خوشوازي به کوي ترانم به کوي خطبه کې چې خلکو نه بیا د خطبې مقصد پاتې ده ترانم ته ګوري دا د خطبې چې دی هغه مقصد نه دی چې ته خلک د خپلې خوشوازۍ نه متاثره کوه نورو ته مقصد مه ورچوه هر هغه څوک چې دا په خوشوازۍ باندې خطبې کوي نو دوی په دې خطبو کې خلک فایده نه وړي خود دې اواز دا خواږه ولا خوند ورکوي نور چې څنګه راغلی دی مه قصې بیا ته لاړ شي ځان سره څه فایده وړي نه وي خو لیکن دا خوږ اواز ولا خوند ورکوي چېره به ترانم شروع دی یا بعضې خلک خطبې داسې کوي چې د هغې خطبې په غلطو الفاظو باندې مشتمل دي په خلکو باندې ردونه کوي له او بعضې خطیبان چې خپل عوامو ته کنځلې کوي یو ته کنځله او بل ته کنځله په دې خطبه کې داسې خطابات عوامو ته کوي چې ته به دا فکر وکړو چې دا کم یو داسې یو شین امیل هګی دی عوام داسې کنځل نه کوي لکه دا بعضې ملایان چې په دې خپلو خطبو کې کوي خپل قوم ته کنځلې کوي تاسو خو داسې هستئ او تاسو خو جاهلان هستئ او تاسو خو خره هستئ او تاسو خو دا هستئ او تاسو سره د هغې چې دا خو خطیب دی په منبر ولاړ دی او داسې که به داسې خبرې کوي نو داسې خلکو نه بیا عوام تنګي چې دا خطبه زر ختمه شي ښه دی نو بعضې خطیبان داسې دي چې دا هغه ټکي چې دي په دماغو باندې بد لګېږي غلط الفاظ وایي بې ځایه ردونه کوي په ځای د دې چې دا راغلي عوام د دې جومات نه فایده ویسي نو کله چې راغلي د جومات نه تعصب ویسي ملا صاحب وله په دې خطبه کې داسې تعصب خبرې وکړي چې دې خوا راتله په تعصب باندې لاړ او یا دی چې د دې خوا نه ذکر دې ملا ته په غوسه وي چې ته ګډې وړې دي ویلې تا خو یې له موږ ته کنسلې وکړې یا موږ ستا په ټکي باندې پوه نه شولو موږ ته په کار دا دی چې موږ خپلو عوامو ته د فیدي خبرې ورواچو موږ خپل عوام په دې باندې راجمع کړو چې هغوی د الله نه ویرو د الله سره تعلق جوړ کړو دین سره او اسلام سره محبت پیدا کړو
د مسلمانانو د اتفاق او اتحاد خبرې ورته وکړو، د قرآن او سنت عظمت ورته بیان شي، خپلې کې د مینې محبت خبرې ورته وشي. که ته ول یو دیني مسله بیانې په خوږو الفاظو باندې ویلی شي، که ته ول یو اختلافي مسله بیانې، هغه هم په داسې انداز کې پیش کول څنګه چې مخکې نه سلف کړه روانه ده. دغه مسایل اختلافي کوم چې په دې قومونو په دې ولسونو کې په دې کتابونو کې یا مشهور دي، دا خو مخکې نه روان دي. دغه مشهور امامان یو مسله باندې ولاړ بل په دې بل باندې، او خپلو کې ښایسته مینه کوي، محبت کوي، خپلو کې روري ده، بلکې استاد یو مسله کوي شاګرد بله کوي، خو لیکن خپلو کې نفرت نشته، کینه نشته، کنزل نشته، د یو د بل غیبتونه نشته. نو که ته په بیان کې په درس کې اختلافي مسله هم بیانې، په داسې طرز باندې بیان کا چې د خلکو په مسله باندې پوه شي، څه چې تا ته حق معلومیږي هغه بیان کا، خو لیکن خلک جماعت نه نفرت ونیسي. خلک دا ګمان ونه کړي چې دا مولیان خو خپلو کې سم په جنگ دي، لکه چې او دوی خو سم یو بل ته ښکرې اړمې کړي دي، څوک دا ګمان ونه کړي، بلکې خلک دا ګمان وکړي چې دا علما چې د یو جانب په دې مسله ولاړ دي، دا هم د حق پرستۍ د وجې نه ولاړ دي، دا بل جانب چې دی هغه د دغه نورو دلایلو نه متاثر دي. دا دواړه ګوره مجتهدین دي، خو یو په اجتهاد کې خطا دی، الله به یو اجر ورکړي، بل په اجتهاد کې رسا دی، الله به دوه اجر ورکړي. خو لیکن داسې تعبیر ونه کړي چې ستا د تعبیر د وجې نه په خلکو کې نفرت خور شي، بې اتفاقي پکې راشي، یو جانب بل پسې خبرې شروع کړي، یو جانب د بل غیبتونه شروع کړي، او یا د دې د وجې نه بیا د خلکو ذهن بار سلفو ته لاړ شي، امامانو ته لاړ شي، مجتهدینو ته لاړ شي، او د دې په ذهن کې د هغې خلکو توهین راشي. سره د هغې چې دغه سلف او د امامان دا مجتهدین که د دې به په مسله کې اختلاف مو ډېره مینه به وه، یو بل ته به دعاګانې وي، یو د بل نوم به په قدر او په احترام باندې اغستل. احمد بن حنبل رحمه الله د امام شافعي شاګرد دی، لیکن په ډېرو زیاتو مسایلو کې دواړه سره خپلو کې نظر یو د بل نه خلاف دی. لیکن یو ځل احمد بن حنبل رحمه الله سره د امام شافعي رحمه الله زوی مخامخ شو، نه په دې کې ول احمد بن حنبل رحمه الله وی چې دا ما سره څه دي او څه علم دی، دا ستا د پلار احسان دی ما سره، او دا د هغه ما سره چې دی هغه احسان دی، ښېګڼې دي را سره. ګوره دعا یې ورته وکړه امام شافعي رحمه الله ته، د هغه په وفات دومره خبر شو کړه چې ولا خبر راغی چې بې اندازې همداسې ټول امامان خپلو کې، امام ابو حنیفه رحمه الله، امام شافعي رحمه الله، امام مالک رحمه الله، او همدارنګه دا نور علما څومره چې دي، د هغوی په منځ کې داسې اختلاف نه دی تیر شوی چې د هغوی په منځ کې یو بل سره حسد کې نه بغزي، دا به هیڅوک ثابته نه کړي. او که څوک داسې تعبیر کوي، نو دا د امت مسلمه سره ظلم او زیاتی کوي، او د امامانو سره هم زیاتی کوي، بلکې د هغوی په منځ کې یو د مینې محبت فضا وه او حق پرستی وه. هر عالم او امام به په حق باندې ولاړو د خپل اجتهاد مطابق، او خپله مسله به یې ښه طریقه سره بیانوله او عملي کوله، خو لیکن بل به ولکه خطا ښکاره کېده دعایې کوله، خیر خویي کوله، مشوره یې وله ورکوله، لیکن بد الفاظ او توهین او اختلافات کم چې په دغه زمانه کې په کم تعبیر باندې دي، دا بالکل نو. نو موږ او تاسو لم په کار دغسې دي، یو درس پیش کوو یو ځای کې، یا خطبه پیش کوو، نو موږ او تاسو خواږه الفاظ د امت مسلمه په داسې طرز باندې دغه تربیت وکړو چې هغوی په هر عالم باندې د خپل رهنما او د خپل امام او د خپل پیشوا ګمان وکړي. داسې نه او موږ ستانه منو او ستاسو مرد آباد، او دا چې موږ ستانه منو او ستاسو مرد آباد، او دا هغه پسې غیبت او هغه پسې، دا هېڅکله د علماو د شان سره نه جوړیږي. دغه تعبیر ورته کول په خپلو درسونو کې، په خپلو خطبو کې، دا ځان هم سپکول دي، او خپل عوام بل خوا ته روانول دي، او د خپلو مشرانو هم بېدبي ده. مقصد په دې کې دا و چې عمار بن یاسر ښکلی خطبه وکړه په مختصر الفاظو باندې، نو دې ملګرو ورته وویل که تا موږ ته اوږده خطبه کړې ده به ډېره ښه وې، ځکه چې عمار بن یاسر ښایسته خطبه کړې وه جامع. نو هغه ورته دا خبره بیا وکړه چې نبی علیه السلام فرمایلی دي چې ان طول صلاة الرجل وقصر خطبته، د سړي اوږد مونځ او همدارنګه مختصره خطبه مئنة من خطب من فقه، دا د هغه د فقاهت او د پوهې نښه ده. کله چې انسان سره علم او پوهه وي هغه اوږد مونځ کوي، ځکه دا مونځ د الله سره مناجات او جرګه ده. څومره چې انسان سره علم زیاتیږي نو هغه ته اوږد مونځ خوند ورکوي، او څومره چې انسان سره علم کمیږي نو هغوی منځونه چې دی مختصر کیږي.
اکثر عوام منځ په دی وجه مختصر کوي چې د قرت د خوند نه خبر نه دی، د قرت د معنا نه خبر نه دی، د تسبیحاتو د معنا نه خبر نه دی. همدارنګه دا مانځه کې چې موږ څه لولو په قیام او په رکو په سجده او په قاعده کې، د دې په مقصد نه پوهېږي نو زر زر پې تېر شي. کله چې څوک په دې مقصد باندې پوه شي نو بیا هغه پکې سوچ کوي، فکر کوي، دې سره منځ اوږدېږي. اگر که ډېر مصیبت په علماو کې بیا راغلی دی چې دغه د عوامو طرز کې منځونه کوي، مختصر مختصر اوږد منځ، دا د سړي د فقاهت علامه ده او لنډه خطبه. کله چې انسان سره علمیت زیاتي نو د هغه الفاظ جامع جامع، هغه په خپلو الفاظو کې داسې ټکي وایي چې هغه مهمې مهمې خبرې راوالي، امت ته پکې د غټو غټو خبرو رهنمایي وکړي. او کله چې انسان سره علمیت نه وي هغې نه خطبه اوږدېږي، یو خوا بتاویږي بل خوا بتاویږي، یو خوا بتاویږي بل خوا. کله کله انسان داسې خطبه کې خطبه کې به لګوي، هغه خپله خطبه نه شي بندولی، نه شي ودرولی، داسې ټکي نه واري چې هغه داسې تعبیر وکړي چې خطبه ودرې یو ځای کې، نو ته اوږدېږي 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 تېنه ډېره ته اوږده شي. دا د انسان د ناپوهۍ علامه ده. د انسان د پوهې علامه دا ده چې دا په لږو ټکو کې ډېرې معنی را جمع کړي. ان طول صلاة الرجل وقصر خطبته مئنة من فقهه، دا انسان د فقاهت علامه ده. فاتيل الصلاة، نبی علیه السلام منځونه اوږده کوي. خو مخکې موږ وویل چې څومره اوږده ول، نبی علیه السلام معاذ بن جبل ته ویلي وو چې ته کله مونځ کې نو سورة الليل لوله او سورة بروج لوله او داسې سورتونه یې ولې ښودلي دي. دا هغه مختصر منځونه دي درمیانه. واقصر الخطبه، خطبې چې دی لنډې کوي، نو مونځ به ته اوږد کې په نسبت د منځونو. په دې به دا معنی نه وي چې خطبه لنډه که د مانځه نه او مونځ لنډ که د خطبې نه، نه، بلکې مونځ اوږد کا په منځونو کې. لکه څنګه چې عام خلک څنګه منځونه کوي، ته لکه هغې نه اوږده منځونه کوه. او عام خلک چې څنګه خطبې کوي، د خطبو نه چې دی مختصره خطبه کوه. هسې بې ځایه خبرې پکې په کار نه دي، د فیدي والا مهمې خبرې کول په دې کې په کار دي. نو اوږدوالی د مانځه په منځونو کې او اختصار د خطبو په خطبو کې. وإن من البيان لسحرة، او يقينا بعض د بيان نشي لسحرا د خاما خاچ د کوڑی وی کوڑی. ادي او مقصد دا دي چې دا بعضی بیانونه د سيدي چې ظاهرا خي خو لیکن باطن کې پکې د شر او دارنګ د ضرر خبري. بعض خلک د خپلو غلط او مقاصد نه خطا عبرو کی نتابه متاثر کی چې راکده خوري خسته خبري وکړي او دا خوري خوندوري خبري دي، او هانه کې دا بلان دي چې د ناروا خبري به کړي، خبرې به ګډې وړې کړي. یو مقصد دا دی. دویم مقصد دا دی، سحر ورته ویلی شوی دی په اعتبار د اثر باندې. لکه څنګه چې سحر په انسان باندې اثر کوي، غیر اختیاري چې دی دا انسان کابو کوي او غیر اختیاري چې دی انسان د لاس لاندې راوړي. سحر داسې یو عمل دی اگر که په شریعت کې ناروا دی خو لیکن اثر کوونکی دی، مؤثر دی. نو نبی صلی الله علیه وسلم د سحر نه منع کړی ده، شریعت ته نه منع کړی، قرآن ته نه منع کړی ده، خو لیکن سحر کې الله سره چولی دی. نو سحر په انسان باندې داسې اثر کوي چې کله کله انسان به غیر اختیاري تابع شي، غیر اختیاري به هغه باندې اثر وشي، غیر اختیاري به هغه کې نقصانات راشي، یا به پکې یو طرف ته میلان پیدا شي. نو دقسې بعضې بیانونه هم دي انسان بیان وکړي نو داسې اثر په انسان باندې کوي، انسان متاثر شي د بیان نه، فیدې ترې واخلي او همدارنګه په انسان باندې داسې ولګېږي لکه سحر چې انسان باندې اثر کوي. دقسې اثر په انسان باندې وکړي. د بعضې خلکو په دې بیانونو کې الله داسې اثر اچولی، د بعضې علماو داسې بیانونه وي چې که ته د هغه بیان واورې نو تا به په دې یو بیان باندې متاثره کړي. ښایسته الفاظ وایي، خواږه الفاظ وایي، د خیر خواهۍ والا خبرې کوي، په درد باندې لګېږي او د امت اصلاح مقصدي. نو کله چې ته د هغه یو بیان واورې تا کې به انقلاب راشي، تا به الله طرف ته متوجه کړي، تا به خیر طرف ته متوجه کړي. نو دلته دا تشبیه ده په دې اثر کې چې اثر د دې بعضې بیانونه دقسې وي. ان من البیان لسحره، بعضې د بیانونه چې دی دا خامخا کوړي دي، یعنی په اثر کولو کې دقسې اثر کوي. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. گور کافر انت د فکر خراب والغاری، گور کافر انت د فکر خراب والغاری، شپاورز کوشش کرتا د دین برباد والغاری، شپاورز کوشش کرتا د دین برباد والغاری، تهم غیرت وکړه لکن پز دشتل کوا، سم صفا عمل کو کلی لا د پیغمبر کوا.